بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو زه امان الله ناصر یم. بیا یوه پیښه سوې ده په کوټه کې. د پیښو سره خو موږ ساموخته یو، بلکې بې حسه سو موږ د پیښو سره. بس راسي یو دوې درې ورځې خبرونه چلیږي او بیا هغه پیښه ختمه سي، بیا هیره سي، بیا بله راسي، هغه ختمه سي، بیا بله راسي. نو په دغه پیښه زما ډېره خوا په دې باندې ده چې محترمه مهنور ناصر چې کومه ډاکټره ده، د دې تعلق د دوکۍ سره دی او په دوکۍ کې ما په یو وخت کې الله دې وبخښي د سردار درمحمد ناصر صاحب په میلمستیا باندې مالته ډېر پروګرامونه ریکارډ کړل. هر شی وې، پیسې وې، کویلې وې، مځکې وې، سرمایداران خلک وو. نو په هغه مرکه کې ما د سردار صاحب څخه یو پوښتنه وکړه، مال دلته د نجونو سکول نشته، وای دلته خلک چې دی هغه په نجونو باندې مکتبونه نه وای، سکولونه نه وای. نو مال بیا وای بیا د چا چې شوق یې هغه د دې ځای څخه ولاړ سي اسلام آباد ته یا کوټې ته. ظاهره خبره ده دا د هر سړي د وس کار نه وي. دغه رقم زه د محترمه ډاکټر مهنور صاحبه چې کومه کورنۍ ده هغه زه پیژنم، د هغه سره زما ډېر نږدې تعلق دی په خاص ډول باندې. د دوی یو د اکاګنۍ کورنۍ د ډاکټر ادم صاحب هغه هم زه پیژنم چې هغوی په خپلو لوڼو باندې څنګه تعلیم کړی دی. او حبیب الله ناصر صاحب چې دی والد صاحب د مهنور ناصر صاحبه هغه هم زه پیژنم، د دوی دلته په کوټه کې کور دی. دا تعلیم چې دوی په دې ښځو باندې کوي دا ماته معلومه ده چې د پښتنو په معاشره کې بیا زموږ د دې کلیوالو پسمانده پښتنو په معاشره کې چې ته کله په لور باندې ډاکټري کوي یا خپله لور اول د ښوونځي تعلیم ته ورلیږې، بیا کالج او بیا میډیکل کالج. نو په دې باندې زه خبر یم چې څومره مشکلات د خلکو ته ورپېښېږي، خلک څه وایي او څنګه وایي. بیا دوی دا کلی پرېږدي، بیا دوی ښارو ته راسي او په دې خپلو لوڼو باندې په خاص ډول باندې زه ښځینه تعلیم ښیم په دوی باندې. دوی څنګه دا د میډیکل سیټ واخلي، بیا دا لوڼې چې دي دا په کومو شرایطو کې دوی زی سبق وایي او بیا الله تعالی دوی تر یو مقامه پورې ورسوي. او تر یو مقامه پورې چې ورسېږي بیا یو ظالم راسي او هغه تیزاب پر وشیندي، یا کله کله یو ظالم راسي هغوی ګولۍ وچلي. زموږ نارینام د دغه کیسو سره نن سبا مخامخ دي. نو موږ د آرټسټان خلک چې وي که نه دا په زړه باندې ډېر نازک او دا ډېر په ډپت کې ځي. نو زه کله کله سوچ کوم چې یو سړی د 40 کالو یا د 50 کالو یا د 60 کالو یا دا رقم مهنور صاحبه رقم خلک چې دي د دغو سره چې کومه غمیزه پیښه سي، بیا زه یو وارې د دوی مور محسوسوم چې د هغوی په زړه به څه تېرېږي. بیا د پلار ارمانونه چې هغه خوبونه لیدلي وي. ما د دوی یو کلیپ ولیدی، مهنور صاحبه غالبا ریکارډینګ مخې نه معلومیږي، یو چا ریکارډینګ کړی نو کلاشینکوف په لاس کې دی، فایرینګ کوي او د دوی والد صاحب ورته ولاړ دی. نو ما د دې څه اندازه ولګول چې دا پلار به څومره به دا لور په ګرانه وي که نه. نو دا یو ښځه راولاړه سي، نه میاشتې دا کوچنی په نس کې وساتي، بیا 2.5 کال خپلې شیدې ورکوي، بیا جوړ ناجوړه د شپې تېرول، بیا ډاکټر ته بیول، بیا څنګه بیا چې دا لږ راغټه سي بیا په دې باندې تعلیم کول، بیا کالج ته رسول، بیا یونیورسټیانو ته رسول، بیا میډیکل کالجونه په وال. نو دا زموږ د معاشرې یو غمیزه ده. بیا زموږ په دغو کلو کې اول خو څوک تعلیم پکوي نه، بیا که یو داسې ډاکټر پیدا سي. موږ لیدلی دي دلته په کوټه کې یو وخت یو لیډیز ډاکټر ته ډېره مشهوره ده، هلته ما خپله خوښي نه وروستې وه. نو ټوله کوڅه چې وه د خلکو ډکه وه او ډېر زیات رش و په هغه کې. نو یو سړی ما ته راغی، یو څه بدې سپورې هم وکړې د ډاکټر صاحبه ته. نو هغې ته یې ویله وای دا چې دی موږ د سهار راسې راغلي او دې ته په لین ولاړ یو.
نو اشکنځا چې وکړ ماته ډېر زور راکوي، ما ورته د اشکنځا دې ته مه کوه، ورسه د خپل پلار و نیکه و هغه خپل سپین ږیري چا چې هلته په خپله علاقه کې په هغه وخت کې تعلیم نه و پرېښی، نجونې یې سکولونو ته نه وې پرېښي، هغه ته ښکنځا وکړه، قبرونه یې وکیندئ، راویې باسئ، تر غاړو یې ونیسئ، هډوکي مډوکي بې پاته یي که نه. هغه د مځکې ووایي چې تا ولې په هغه وخت کې زموږ ښځو ته زموږ ښځینه ته تعلیم اجازت نه ورکړی، که مو ورکړی وای نو نن به موږ په دغه کوڅه کې د پنجابۍ الله دې ته خیر ورکړي، زموږ د ښځو خدمت کوي، دې ته به موږ په لین کې نه وای ناست. نو دا زموږ یوه غمیزه ده چې کله یو ښځه دا رقم پیدا سي د هغوی سره بیا داسې پیښې وسي. نور زموږ د ښځینه سره ډېرې پیښې سوي دي. الله تعالی دې موږ ته فکر راکړي، الله تعالی دې موږ ته سوچ راکړي، او الله تعالی دې هغه شعور راکړي چې په هغه دوربین کې موږ خپل مستقبل ته وګورو، موږ خپل سباوون وپېژنو او خپل تیر وخت ته وګورو چې موږ څنګه راتېر کړي، او دا کوم حرکتونه چې موږ کوو دا به موږ مخته څنګه تېرو. بس دا یو څو خبرې وې. الله تعالی دې محترمه ډاکټر مانور صاحبه ته روغ او جوړ صحت ورکړي. الله تعالی دې د دې چې کوم مور او پلار کم په دې باندې مصرف کړی دی، وخت په مصرف کړی دی، خپل خوبونه ورته خراب کړی دي، پیسې په خرڅ کړی دي، او تر دغه مقام را رسولې ده. الله تعالی دې د دوی د زیار او مهنت ضایع کړي نه. الله امین. ډیره مننه.